افغانستان مجاهد او بربره ملت ده د شریع احکامو په رڼا کې په مسونو د کلیو چاپېریال چمتو کول چې په هغې کې به نارینه او ښځینه د ګډوالي نه پرته خپلې لوړې زدکړې ترسره کړي د یو داسې معقول او جامع نصاب جوړول چې د یوې خوا نه هغه به زموږ د اسلامي او ملي او تاریخي ارزښتونو سره برابر وي او د بلې خوا نه به زموږ هېواد د نورو هېوادونو سره حفظیات ګرځوي. نهم، د هېواد تحصیلي نظام د معیاري کولو په خاطر د هېواد سیمې او نړۍ په سطحه د ګډو علمي پروګرامونو په لاره اچول